د امنیتي لیکت په اړه د چارواکو د شور او ځواک د ښودلو سره سره ځینې ستونزې لا اوس هم پر ځای پاتې دي. د افغانستان د پوځ لوی درستیز ډګر جنرال شیر محمد کریمي خوشبینه ښکاري. موږ د دې دندې لپاره چمتو یو. هو، موږ ستونزې هم لرو چې په هغو کې یو د هوایي غښتلي ځواک نشتوالی دی. افغانان په داسې حال کې د هېواد د امنیتي چارو کنټرول په لاس کې نیسي چې ورباندې د توندلارو او مخالفینو برودونه په بې سارې بڼه زیات شوي. سږکال د 12 کلنې جګړې تر ټولو خونړی کال بلل شوی. د اسوشیټډ پرس د سروې له مخې سږکال د افغان وژل شوي سرتیرو شمیر 324 اوښتی. په واشنګټن کې تیره د بروکینګز انسټیټیوټ د سروې له مخې تیر کال د پوځي تلفاتو شمیر 1200 تن ته رسېدو او په 2012 کې دا شمېره یوازې 1550 وه. په عین وخت کې د بهرنیو ځواکونو مرګ ژوبلې شمېر خورا کم شوی، ځکه دوی اوس په جبهې کې سرتیري نه ګماري. ډګر جنرال جوزف اوترمن چې د ایتلاف د ځواکونو د عملیاتو مشري په غاړه لري، وایي د ستونزو او خنډونو سره سره افغان پوځ په بریالیتوب پر مخ ځي. د خورا جدي او خونړیو بریدونو سره سره چې توندلارې غواړي کمکۍ پوستې ونیسي، هر ځلې پلانونه شنډ شوي او بیا د نورو امنیتي ځواکونو مرسته هم هغو ځایونو ته رسېدلي چې د افغانستان دښمنانو زیات شمېر وژلي او زیات شمېر یې ټپي کړي هم دي. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما تر اوسه پورې نه دي ویلي چې د 2014 نه وروسته به په کوم شمېر امریکایو بهرني سرتیري په افغانستان کې پاتې شي، خو داسې اټکل کېږي چې ښایي د پاتې کېدونکو امریکایي سرتیرو شمېر 9000 وي، چې د ناتو د نورو غړو هېوادونو 6000 سره به یو ځای کېږي. اکثر فکر نه کوي چې طالبان به د بهرنیو سرتیرو تر وتلو وروسته جنګ پرېږدي. طالبان وایي دلته د امریکایانو په وړاندې جنګیږي، خو کله چې دوی دا ځای پرېږدي نو هر څه به بدل شي. خو زه فکر نه کوم چې که بهرنیان ووځي هم طالبان به خپل جنګ بس کړي. افغانان اوس د هېواد 90% پوځي عملیات په خپله په یوازې سر پر مخ وړي، او د هېواد د اکثرو برخو امنیتي هم په خپله په یوازې ځان ټینګ ساتلی دی. خارجي قواو څخه خلک شکایت کوي که دی داسې تلاشي کوي، نو هغه داسې خلکو داس وخت تلاشي کوي، یا داسې ځای تلاشي کوي، داسې تلاشي کوي چې د هغه سره خلک حساسیتن کېږي. او زموږ ملي ځواکونه چې دي موږ د هغو سره نه حساسیتن کېږو، ځکه چې هغه زموږ په ژبه پوهېږي، موږ د دوی په اردو پوهېږو. دوی چې کوم عملیات په بشپړه کوي، هغه موږ د دوی سره خوشحاله یو، د دوی سره همکاري کوو. دوی د افغانستان په 24 ولایتونو کې د 312 ولسوالیو کنټرول او څار په لاس کې لري، چې یوازې یو نوي نورې ولسوالۍ پاتې دي. په دې یو نوي ولسوالیو کې 12 پاتې ولسوالۍ په ننګرهار کې موقعیت لري. زموږ د سیمې حالات افغان امنیتي ځواکونه ساتي، موږ په دې باندې خوشحاله یو، ځکه دا زموږ د افغانستان خلک دي، زموږ ځواک دي، دا زموږ سره په خبرو پوهېږي، موږ په دې باندې باور لرو.